ఏ చేకమది చాయ్ రవాడ ఇబ్రాహీమ చాయ్ రవాడ చాయ్ పెలనస్త పెలనస్త యార యాసిన తాసింగ ప్రజన్ ఖలాస చేయ బిస్కట్ రవాడ ఏ سين چه خون کی کنه کی زبردست خون کی زبردست چه دی زبردست ها دغه ها محملا سم مډاکا بالکل سم مډاکا نریما ویډیو کریما هغه ویډیو کی برنج شنیشنی کمنټور سم ام ګره سم سم دغه دې دې ماکو بجانا دغه خونه سی بیا ورته یار ابراهیم جار کو کلر روان ايش ګرام بیا تیراوړ لیست چي شي نا کړه کا دغه مړ بجانا شه زګي یار په صحیح معنا چي په خور غره غني وګړ کوانو هغه تا ټاپرو کې بیا په ما کې راځي زنه زما وې ټاکو بیا دې ټاکو کې سره سلکا بابي نو گزاره ده له گزاره کړه د سمسل یار به شاج ځاجو نه شته دا دې ځه انده ای څه شي دی خوار کې یار استقامه ده می نه سیدا ده یو نه زمون ده مله کو دی له کو وره کدی ته وره کو دی نی ولی ور ور یار ای ما یو ګلاس یو ګلاس چی شي یار ای ګلاس یل کوانو وال کوانو اے ویډیو ډا کو چیر وای اے بس چرا کنه زاین نه وال کوانو ای ورکه ای ورکه چرا ما چرا کرے په ته ما درا